بسم الله الرحمن الرحيم قرآن وقتون کو دا کیمرامین استاد الله جران سر عظیم ڈاکٹر ربستان مومن ساسو پا خدمت کی حضر سلامون ہمیں قبول کئی یو نیو پروگرام سر حاضر ہوئی ساسو پا خدمت کی دا بلڈی وید پارا عبداللہ جان جلبر سے براسا ملما دے او گور و خشائری کی خستہ شائری کی چی دوی با مزبنگ دا چینل دا پارا ستاسو ہمین حوالو دا پارا کم کم کلامون خواہ کری دی تا پوستی کو جلبر سے سلامون ہمیں قبول کئی وعلیکم سلام مننا ربستان مومن صاحب آباد ہو سی تاسو خپل نوم او خپل علاقه نوم نظرونه ته وای مننه زما نوم خو عبدالله جان جلبل دی اومند کې اوسېږم کنداو سره تعلق سیمه سره تعلق ساتم او دغه زمونږه پته ده دغه زمونږ ډېره ده او تعلیم هم شته یاره تعلیم خو مسله ډېر شته ده ماشاءالله ولې ځان پیز غلولې شو او شکر کې وطن نه هم خو شته ډېر شي او ته شاعري څومره وخت نه کوي یاره شاعري خو تقریبا شروع 2002 3 نشو شخص تا کار ماش ټولن کی ساخ لای والله چې ماشاءالله ما دغه وخت نه بالکل دات نه پانی نه به سم خپل ټولن کی ماشاءالله تر دنه نه کو اوس موږ پروگرام د فار او د مسافر د فار څه خو کړی والله نه بالکل ما خو کړی دی خیر اسا هم دا خرنی تاسو د فار تاسو د چینل د لیدو کتونکو د فار بالکل زبر تاسو ولنه کوم پہلو خو شیر وای یا دو شیر دی به دغه سره شیرون طرف ترازو وی د چا قسمت لکه کمر نړیږي د چا قسمت لکه کمر نړیږي د چا قسمت لکه د غر ولاړ دی او زما د زړه زخمونه ستا په خندا جوړیږي مننه پدې شیرونو باندې دا شیر وای وی هر چا په افغان او په کابل خبره کړي هر چا په افغان او په کابل خبره کړي راشمانن په کشمیر او په کارګل خبره کړي مننه وی تلمانه غوا غواړی او زلتانه غوا غواړم تلمانه غوا غواړی او زلتانه غوا غواړم چې ما ستامن کې دا جل خبره کړي او بل شیر وای چې ما خو ویلی جوړو با تاج محل په دې محل کې ما خو ویلی جوړوبا تاج محل په دې محل کې خو تا اکثر پکې د مورچل خبره کړي مننه وي تا خو ټول عمر پزان سندري ویلي وي تا خو ټول عمر پزان سندري ویلي ما خو ټول عمر په بل خبره کړي مننه وي اخیر شیر کوي چې اوس خبره با زمونږه سمې وخري وس خبره با زمونږه سمې اوخري وس پمنس کې مو چلبال خبره کړې مننه بلکم یو کلام خو خړې زمونږه پاره ولې نه بلکل دا بل کلام هم د خیره سا غزل دې مطلب راځي چې تمرا پلک سات کې ستا بلا لوزونه وشو دمرا پلک سات کې ستا بلا لوزونه وشو نن په پرون کې سبلا کارونه وشو مننه و چا امن لا یارانو چرته نپل ادا نکړل چا امن لا یارانو چرته نپل ادا نکړل یو باران لپاره سبلا منځونه وشو مننه و زما د زړه په دشتا تل د اوخ کو باران کیږي زما د زړه په دشتا تل د اوخ کو باران کیږي زما د زړه په دشتا سبلا ګلونه وشو او مننه بل شیر وای چې ولی مرشوم ولی جالم نه پویګم ولی مرشوم ولی جالم نه پویګم دا په سبا باندې یارانو دا بلا جنگونه وشو مننه وای بل شیر کې وای اخیری شیر دی چې نه چا ویل چې دا ولی ای جل بلا څنګه وخت شو نه چا ویل چې دا ولی ای جل بلا څنګه وخت شو ته په دې چم کې سبلا ظلمونه وشو نه نه په پرون کې سبلا کارونه وشو مننه بل کلام سشته دی بالکل بل کلام غزل دل خیر اسا ارشاد مطلب دا چی نوای فنکار سندر نوای نوای فنکار سندر نوای نوای دکار سندر نوای او حسی مولا ځان په منبر ستړی کو حسی مولا ځان په منبر ستړی کړو خوشوک د ګناګار سندر نوای او لالم پوری چم کې مې تپوس وکړو لالم پوری چم کې مې تپوس وکړو ما ویلي مالیار سندري نوای
مننه او بل شعر کې وای راشه رقیبانو تماشا وکړی راشه رقیبانو تماشا وکړی چا ویل چې پدار سندره نوای او اخر شعر دی بل غزه چې جلبلا رواجونه بدل شوی دی جلبلا رواجونه بدل شوی دی اوسې په مزار سندره نوای اوسې په مزار سندره نو بل سشته بالکل بالکل یو راته بل واور مننه وی غزل دے مطلار تا چھے گرزی تراو تردا او جالی گرزی تراو تردا او جالی یو پیغلا مراورا دا او جالی وقت رینا سادر دا حیا ولی دے وقت رینا سادر دا حیا ولی دے گرزی بے سادر دا او جالی مننا او راغلا زما خوالو سویل غوالي راغلا زما خوالو سویل غوالي پخلكي خبر ادا او چالي مننا او بل شیر کوي چې لاس کې تصویر د چانی ولې ده لاس کې تصویر د چانی ولې ده ناشتي سر ببر ادا او چالي مننا او خیر شیر کوي چې سختو نا کردو یې زړه چولې ده سختو نا کردوی زړه چولې دی هر سنه منکر ده او جالي او خیر شیر کې وای چې ماته ملاله د میوان کړل را یاده ماته ملاله د میوان کړل را یاده جلبلا لاس کې زغره ده او جالي مهرباني کوشش کوم یو دوه شعر کرا یا چې اسدالله جران ته ډالۍ وي چې روان چې شي پشا باندې قتل کوي روان چې شي پشا باندې قتل کوي دا عادت به نټي وجل کوي خو مکوا دا ظلم په ما مکوا او زه د راتلو په تمه ناست ما ته ګرځې د غماز او د رقیب سره بیمار ما دردمند ما ناقلار ما علاج مشته د خپل یار طبیب سره خو څومره په غوسه غوسه قتل کوي دا قتل بی ورسېزل کوي خو مه کوه دا ظلم په ما مه کوه د دې شعرونو سره د کیمرامین اسدالله هجران سره زه ډاکټر ربستان مومن غواړم له تاسو نه اجازت د الله په امان